چې دا به یو نه به دلته جوهردار او نه به دلته منشیات و دا سو پرشتو باندې نه راځي دا د چا نه دي دا زما ستا نه دي دا کم خلک دي دا کم دی نه راځي نن چې کم تاسو په جړا او په انګولا او د کم پر بچي د پاړه هغه خلک دلته ډسټرکټ ناظم پاتې شوی یم پنځه کاله نن هم د هغې نه پس مې شپږ کاله دلته سینیټر روډ پاتې شوی زه په خپله ولاړ یم مونږ تاسو ته دې اول ته خپل ځان احتساب ته وړاندې کوو یو کس باندې څوک ثابت کړي مونږ به تاسو سره یو تاسو مونږ سره شئ مونږ تاسو سره یو مونږ ستاسو نه یو مونږ تاسو نه یو کیلا څومره هیږي دلته ستام وخت تیر شوی د چا نسو پټ پنا نه و هغه وخت څومره یاد کا په کم نوم به دلته چلی دی جواری به په کم نوم چلی دی هغه وختونه چا نسو پټ پنا و نن خپل الله ته وګوره الله په هغه خلکو رحم تر هغه پورې نه کوي چې کم خلکو په خپل ځان په خپل رحم نه دی کړی نن تاسو مونږ راځئ یو عهد کوو د دې خاورې دپاره د دې بچي دپاره چې یو شو پاټۍ سیاست د هر څه نه بالاتر دا خاوره چې وینو به سیاست کوو دا مرګ چې وینو د هغې نه پس به سیاست وي وړمبینې د دې خاورې غم پکار دی د دې سوچ پکار دی ان شاء الله مونږ تاسو سره دا چاته مونږ کمشنر صاحب ته ورکو تاسو هم درکو باقي څه خبرې وشولې ما کمشنر صاحب سلام وکړلې دا تیر وختونه د باجوړ چې کوم د چې پوسټ په والا واغه تیار سي پروت دی ان شاء الله دا امید تاسو را کو دی قوم ته دی ملکان دی خار ته چې ان شاء الله خپل خپل بولډری دا خپل خپل ځای ته یو راتلون کې وخت کې په دې باندې زمون چې کمی زینوارېږي اځ دې قوم د خاورې پر اساس ته پاره د شپې ورځ زمون د وینم حاضر ده خو ان شاء الله الحمدلله سو پر باندې اور په چا ثابت نکي او باقي پچا باندې تنقید نه پکا پر اسلام پکا